سلام بنا دا یو ورکې غوڼې پروګرام یې جوړ کړی دی او سپیشل خپل کلی ته روان یو دی نو شارنا نو مخکې ستنون دی افتخار خوان دی واسف خوان دی او دې پلس ورکې پخر دی او مې سپیشل روان یو او کلی کې 25 تن به وي په کلی کې ها نو دغه انتظام شوی دی انشاءالله می سه ویلا رو شچته سما او ډیر زبردست پروګرام دی سپیشل تاسو ای مسافر لپاره دا سپیشل پروګرام دی چې دا پاتې مشه کلیتا او باید په لاچو او بیا مو کلیتا شو نن موسم ډیر زبردست دی او جو سه پروګرام کړه هغه ته کلی لکون دی ټول تقریبا 40 کسان او هغه کې کو شرکت هم کو پروګرام وی اپ اٹینډ موسم ډیر شه دی میجه پدی هغه بونی روانو چې راغه پروګرام اٹینډ کو نو ډیر مزاب وکي سم خراب ته بران روشکې دي نو یغي اجرې ته راغلو په دې کې می سنرو ډېر کسانوم دي او بشه پروګرام کړه دي خوشا مزیدار
او بس ټول روغونی شوی دی او کدا چی ټانک ټکوروم په کی وی او می په او خاص کر کندیو کندیو سے